لدی خلقو میگی لدا دا ټول دی منافقان دلتا روغ سڑے نگوری بس لگئی ورطا الزام دلتا کیگی پا ملا پسی خبری دلتا کیگی پا ہر چا پسی خبری دلتا نپرک دی دا خلق بے الزام روغ انسان لدی خلقو میگی لدا دا ټول دی منافقان دلتا روغ سڑے نگوری بس لگئی ورطا الزام ورپسیرت بد ویل کڑی پسیروستا بکنزل کڑی حسی زانتا مسلمان ویدی دڑب مسلمانان لدی خلقو میگی لدا دا ټول دی منافقان دلتا روغ سڑے نگوری بس لگئی ورطا الزام تر مطلب اب دوستی کڑی در پسی بشیطان کڑی پوکھا کار دی خافا کیگی تر مطلب دی دوستان لدی خلقو میگی لدا دا ټول دی منافقان دلتا روغ سڑے نگوری بس لگئی ورطا الزام پشیشا مکڑا خبری راش مخیتا کنری لگ خو مخیتا تراش بیاد حال گورا دزانا لدی خلقو میگی لدا دا ټول دی منافقان دلتا روغ سڑے نگوری بس لگئی ورطا الزام دستو مانتری نزڑا تور دے پزڑگی بل شوے اور دے چی دا چاس دوستان کڑی حقا خیجی شیطانانا دستو مانتری نزڑا تور دے پزڑگی بل شوے اور دے چی دا چاس دوستان کڑی حقا خیجی شیطانانا دستو مانتری نزڑا تور دے پزڑگی بل شوے اور دے چی دا چاس دوستان کڑی حقا خیجی شیطانانا لدی خلقو میگی لدا دا ټول دی منافقان دلتا روغ سڑے نگوری بس لگئی ورطا الزام لدی خلقو میگی لدا دا ټول دی منافقان دلتا روغ سڑے نگوری بس لگئی ورطا الزام